کله ناکله داسې چل کیږي وای کله ناکله داسې چل کیږي دا رښتیا خبره ده او کنه ګوره ورته ولې دا چرته د مړو مال نیسه ظالمه د ځان نه د راته پلار جوړ کړې د پرتو غاښ ډکیه ډاکټر زه ستن نه وم وای کله ناکله داسې چل کیږي دا رښتیا خبره ده او کنه ګوره ورته دا څه چا دی دا د غبل ګاډي دی हाँ टोनी दबा केच के शबस गोरा वर्ता वर्ष तो दारा उड़ा वाई सहर दा से नास्ती हो सपोर म्यो मये उन्ने न्यू हाँ वाई वही कल ना कल दा से चल की गिदर रिश्तिया खबर आदा ओ कन गोरा वर्ता आ जा सनम मधुर चांदनी में हम तुम मिले तो वीराने में भी आ जाएगी बहार کله نا کله داسې چل کیږي یو کلی چې نه تیوي خډېر روپۍ دیوي یو کلی چې نه تیوي خډېر روپۍ دیوي کاډې هم بنلا چوي تور می تا خای وي پتوله ته دا یو ټایم سور وټه خوره وا دروغ سره وې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 Are you ready? وای کله نا کله داسې چل کیږي دا رښتیا خبره ده او کنه ګوره ورته ورکا پلاس ګرځه پخپو 70 75 پاوا بغبغو مړه کنو ماته پرد چوڑ خلا شي بوجه سپی تختی پډران مړ خري وشته خطا کنه ترړت تنگ شر سبود وبو رخص سر د سد لوي سندان نه پشپک په شیرزان نه سر دون خط پکړ کې کی زور دینشت پلاکې کې اړنګ دوړنګ سپاره ټنګ او چنه بوچنه چوڑی شړنګ الک نه ری چینار دی جنې د ګلو ونه